سلامونه نیکی هیله احترامات مې قبول کړئ د بسیار سکیلز یوټیوب چینل او فیسبوک باندې درنو لیدونکو خدای وکړه جوړه او د صحت کالیبه مو پرتني خو دوستانو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شئ په واتساپ کې یو چاته په اتومات ډول میسیج ولیږئ. یعنې کله چې تاسو لاین کېږئ هغوی ته به چې دوی چا هغه کسان مثلا چې چا میسیج درته کړی و هغوی ته په اتومات ډول ستا میسیج څنګه کېږي لیږل کېږي. نو دا طریقه به تاسو په خپل واتساپ کې څنګه ترسره کوئ راځئ تاسو هغه ویډیو تر پایه سره وګورئ. تاسو په دې ویډیو کې ټوله طریقه ښایم چې په اتومات ډول په واتساپ کې یو چاته میسیج څنګه ولیږئ. یعنې کله چې دوی میسیج وکړ په اتومات ډول به ستاسو میسیج ورته درومي. راځئ تاسو دا ویډیو تر پایه سره وګورئ انشاءالله ټوله طریقه به پوه شئ. ښه ملګرو راځو اوس همدلته ښایو چې څنګه به موږ همدغه میسیج په اتومات ډول لیږو. دا هر څه د مخه به تاسو پلی سټور ته راځئ. ښه پلی سټور کې مو تاسو واتساپ بزنس را ډاونلوډوئ. واتساپ بزنس به ورته ولیکئ. کله مو چې واتساپ بزنس ولیکه نو په اتومات ډول تاسو ته واتساپ بزنس راځي. پاس وګورئ پاس ایکن د واتساپ ته پلس ایکن پکې کېده لاندې وګورئ واتساپ میسنجر. واتساپ میسنجر کې ګورئ دا کار نه کوي. واتساپ بزنس ته به تاسو راځئ. واتساپ بزنس مو چې کله را خلاص کړم دغه واتساپ کې تاسو خپل اکاونټ جوړ هماغه بل واتساپ دی. ښه همدلته یوازې دا بزنس ته او هماغه میسنجر دی توپیر یې دومره دی. نور هیڅ کومه ستونزه هیڅ کوم ارتباط نه سره لري. دلته به ټولز ته راشئ لاندې برخه کې ټولز دی. نو کله چې دلته راغلی د هغې وروسته به تاسو دلته لاندې راشئ. دلته یو اوې میسیج بل ګریټینګ میسیج. تاسو به د دواړو کې یو ډول میسیج ولیږئ. په دواړو کې ځکه ولیږئ چې بل هم همدغه ډول بیا کار درته کوي. نو دغه میسیج مثلا ما مخکې له مخکې لیکلی دی. لومړی تاسو کله چې په همدغه مثلا اوې میسیج باندې کلیک وکړئ پاس چک وکړئ هغه به تاسو سره غیر فعاله وي. ښه نو کله چې تاسو دا فعاله کړئ لاندې تاسو ته لیکلي دي automatically reply with a message when you are away. نو تاسو به دلته په دې باندې څنګه وکړئ سیو باندې به کلیک وکړئ. هغه به سیو کړئ را به شي ګریډینګ میسیج ته. ګریډینګ میسیج کې به دغه هم دغسې آف وي. دا به دلته خلاص کړئ لاندې قلم نښان باندې به کلیک وکړئ. همغه لیکنه مثلا دلته پیسټ کړه اوکې مې کړه. کله مې چې اوکې کړه پاس وګورئ سیو آیکن همدلته به هم سیو باندې کلیک وکړئ. نو تاسو چې هر کله همدغه واتساپ ته میسیج پرېږدئ یا د بل واتساپ نه یا بل څوک تاسو ته میسیج پرېږدي خو چې هر څه تاسو چې هر څه دلته ورته لیکل ما یوازې ورته لیکلي وعلیکم سلام ښه یاست. نو تاسو که چېرته زما دغه واتساپ ته د دوهم واتساپ ته زما که چېرته دې ته میسیج پرېږدي په اتومات ډول به تاسو ته دغه ګریټینګ میسیج درځي. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ په اتومات ډول د واتساپ څخه یو چاته میسیج پرېږدئ. هغه که تاسو مثلا هغه میسیج لیدلی و یا مو نه و لیدلی نو په اتومات ډول چې تاسو آنلاین کېږئ همدغه کس ته به همدغه میسیج ځي. نو خدای وکړه چې ویډیو مو خوښه وي لازمه د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.